Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Nan bamunga topic ko biological consequences of smoking. The tamanga negative effect of smoking hum elishu negative effect of smoking. کله چې انسان سموکینګ کوي سیګریټس کی د هغه په دغه سیګریټ کې څه موجود دي او دغه انسان له څه نقصانات ورکوي دغه ټاپک دی نن دغه ډسکس کوو ټیک شو د ټول اول به مونږ وایو بایولوژیکل کانسیکوینسز اف سموکینګ چې دي دې ته بل نوم چې دی نیګیټیو افیکټ اف سموکینګ وایي ټیک شو دا سموکینګ چې مونږ کوو نو دا د ټوبیکو نه جوړیږي ټوبیکو سموک ورته هم وایي دغه سموکینګ د سیګریټ لوګي ته مونږه ټوبیکو سموک د تماکو لوګي وایو ټیک شو ټوبیکو سموک زموږ سره څه دي ټوبیکو سموک کنټین په ټوبیکو سموک کې زموږ سره تماکو چې کوم لوګي دي په هغې کې زموږ سره دا څیزونه موجود دي نمبر 1 ټار دویم نیکوټین دریم کاربن مانو اکساید څلورم نایټروجن اکساید هایدروجن سایناید او میټلز دا څیزونه زموږ سره مینلی د تماکو په لوګي کې دا څیزونه دا زموږ سره موجود دي اولنی څه دی ټار چې دی وایي دا هارمفول کیمیکل دی او کاز کینسر ټار چې دی دا هارمفول مطلب نقصان ده کیمیکل دی کوم چې انسان له ډیر زیات نقصان ورکوي او دا چې دی دا ټار چې دی دا مین کاز اف لنګ کینسر دی دا مونږ ویلو کنه بل چې دی زموږ سره دا ټار چې په سالډ فارم کې نو دا سټین مطلب تورۍ کلر کوي سو ټیت غاښونه اینډ فینګر او ګوتې کله چې کم سړی نسوار سیګریټ چې کم تماکو استعمالوي هغې سړي ګوتې چې د هغه به هم تورې او د هغه به غاښونه هم تور به ټار چې دي also stain and damage lung د انسان پړپوسان چې دي نو هغه هم دا ټار چې دی دا ټار د انسان پړپوسان هم څه کوي تورۍ سټین کوي رنګ بله ورکوي ټیک شو دویم کیمیکل چې دی زموږ سره هغه دی نیکوټین انکریز هارت بیټ د انسان هارت بیټ سیوا کوي دویم د انسان بی پی د انسان بلډ پرشر هم نیکوټین سیوا کوي ټیک شو کنټریکشن اف بلډ ویسل دا نیکوټین چې دی د انسان رګونه چې دي هغه څه کوي نری کوي داسې چې د انسان په رګونو کې دنده یو لیر جوړی ټیک شو د انسان په رګ کې دنده یو لیر جوړی نو د دقې وجې نه د انسان رګونه څه شي هغه نری شي ډیمیج هارمفول هارمونل سیستم دا نیکوټین چې دی دا هارمونل سیستم چې دی هغه ډیمیج کوي او میټابولیزم هم ډیمیج کوي بل زموږ سره کیمیکل چې و هغه کاربن مانو اکساید لینک وذ کارونري هارت ډیزیز وایي دا چې دی دا کاربن مانو اکساید دا د هارت ډیزیز سره کارونري هارت ډیزیز سره څه دی لینک دی کمې بیماریانې چې په زړه باندې اټیک کوي د هغې سره څه دی کاربن مانو اکساید چې دی دا سره لینک دی مطلب جوړ دی ورسره افیکټ ویژن کاربن مانو اکساید چې دی د انسان نظر څه کوي متاثره کوي کنټریبیوټ ټو لنګ کینسر د کاربن مانو اکساید چې دی دا هم د انسان پړپوسان کینسر چې دی هغه په هغې کې هم حصه اخلي بل زموږ سره دی نایټروجن اکساید چې دی نو دا کاز لنګ ډیمیج وایي دا زموږ سره لنګ ډیمیج د پړپوسانو ډیمیج کاز کوي لیډینګ ټو امپیسیما مطلب د پړپوسان څنګه دغه کوي په پړپوسانو کې دنده چې زموږ سره الویولایو هغه څه کوي دا ډیمیج کوي د هغې والز چې دی هغه نایټروجن اکساید چې دی دا ډیمیج کی ختمې کی تباهی کی نو زموږ سره لنګ چې دی پړپوسان چې دی نو هغه څه کیږي هغه متاثره کیږي زموږ سره بل راځي هایدروجن سایناید څه کار کوي دا ډسټرای سیلیا چې دا واړه دغسې واړه هیر لایک سټرکچري په څه باندې په ایر پیسیج وی باندې دا څه کار کوي دا فلټر کوي فلټریشن کوي دا
مطلب د پیتوجنز یا د مایکرو ارګانیزم کم چې د باډي دپاره هارمفول دي د هغې فلټریشن سیلیا کوي او دغه سیلیا چې دي دا خرابوي څه شي هایدروجن سایناید او دا هایدروجن سایناید په څه کې موجود دي په سیګریټ سموک کې د سیګریټ په لوګي کې دا موجود دي میټلز کې زموږ سره نیکل کیډمیم کرومیم او لیډ د دې نه علاوه نور میټلز هم موجود دي دا میټل چې دی وای دا لینک دی ټو کینسر لنګ کینسر د لنګ کینسر سره مطلب لنګ کینسر د دیو د وجې نه هم راتلی شي نو دا زموږ سره شو چې یاره د یو سړی سیګریټ سموکینګ کوي نو هغه ته کم کم نقصانات د سیګریټ تعلقي یا د سیګریټ د سموک را رسولی شي نو دا زموږ سره نننی ټاپک